د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کاتبان، د نبی کریم علیه السلام کاتبان څومره وو؟ نبی علیه السلام خپل کاتبان درلوده چې خطونه ورته لیکل. خلفای اربعه د نبی علیه السلام کاتبانو، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان، حضرت علی، او حضرت عامر ابن فهره، او عبدالله ابن ارقم، او ابی ابن کعب، او ثابت ابن قیس ابن شماس، خالد ابن ولید، حنزله بن ربیع، زید ابن ثابت، او حضرت معاویه، او شرحبیل ابن حسن رضی الله عنهم اجمعین. تقریبا 14 کاتبان د نبی علیہ السلام خط لیکون کوي چې نبی علیہ السلام بس ورته ویل دوی بلی کلا. او هغه کسان چې نبی علیہ السلام مبارک ډیر اعزاز ورکوله، ډیر شرف او عزت ورکوله، هغه مخصوص خلق دي. هغه کم دي؟ یو خلفای اربعه دي، څلور خلفا، ورپسې حضرت حمزه دی، ورپسې حضرت جعفر دی، ابو ذر دی، مقداد دی، سلمان دی، حذیفه دی، عبدالله ابن مسعود دی، او حضرت عمار دی، او حضرت بلال دی. دا هغه څه کسان دي چې عنایات نبوي صلی الله علیه وسلم دوی ته ډیرو. او هغه لس کسان چې نبی علیہ السلام په ژوند کې لا د جنت بشارت دوی ته ورکړی و چې الله تاسو ته جنت درکړي. په ژوند کې الله ورته د جنت بشارت ورکړی و. ابو بکر صدیق، او حضرت عمر فاروق، او حضرت عثمان غنی، حضرت علی ابن ابی طالب، و حضرت سعد ابن ابی وقاص، حضرت زبیر ابن عوام، و عبدالرحمن ابن عوف، و طلحه ابن عبید الله، و ابو عبیده بن جراح، او سعید ابن زید. دا لس صحابه کرام نبی علیہ السلام په ژوند کې ورته بشارت د جنت ورکړي. نبی علیہ السلام مبارک اسونه د الله د پیغمبر اسونه مواشي داغه نومان. نبی علیہ السلام سره لس اسونه کم و بیش اختلاف ستا. یو اس د نبی علیہ السلام مبارک سکب نومې دی چې د احد په جنگ کې د الله پیغمبر اور باندې سپرې دی. او نبی علیہ السلام مقابلو کې به هم کله کله دغه اس مخته کوي چې کله دا اس د نور اسونو څخه مخته کېدی نبی علیہ السلام ډېر خوشاله شو. بل دویم اس مرتجز نومې دی. مرتجز ته مرتجز ځکه ویله، مرتجز هغه چاته وایي چې आवाज ډېر لوړ وي. نو دغه اس आवाज ډېر ښایسته आवाज و. نبی علیہ السلام چې دغه اس اخیستی، حضرت خزیمه ابن ثابت شهادت او گواهی ورکړه، او دغه گواهی یو په دوه باندې حساب شو. دریم لزاز نومې ده چې دا د مقوس د هدايا سره شامل نبی علیہ السلام تراغی. بل لخیف نومې ده چې د ربيعه هدیه او تحفه نبی علیہ السلام ته ورکړه، دا هم یو اسو. بل اس نبی علیہ السلام طرب نومې ده، شپږم ورد نومې ده، وم ضریس نومې ده، اتم ملاوح نومې ده، او نهم صبح نومې ده چې د یمن د یو لوی تاجر د یو لوی سرمایدار څخه نبی علیہ السلام واخیسته. او نبی علیہ السلام مبارک چې کله مقابله کوله د اسونو، د اسونو مقابله کوله، نبی علیہ السلام هم اس غلوي صحابه سره. نو درې ځله مقابله وکړه، په درې ځله کې دا اس د ټولو اسانو سره مخ ته سو. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک داغه اس په دا مخ باندې الله سره تیر کی او بیا ویله ما انت الا بحر، ای اس ته یو دریاب، یعنی دومره منډه ویله ک دریاب غوندي، ډیر تیز رفتار او ډیر انتهایی قدمونه به غټ غټ اخیستل. او درې خچر د نبی علیہ السلام سره. اول دلدل نومې ده، دلدل په نامه باندې و، دا هم یو چا هدیه کړې و، تحفه نبی علیہ السلام ته ورکړې وه. دویم فضه نومې ده چې دا حضرت ابوبکر صدیق نبی علیہ السلام ته تحفه کې ورکړې وه. دریم ایلیه نومې ده، ایلیه چې دا د ایلیه د بادشاه د طرف څخه نبی علیہ السلام ته تحفه کې ملاو شوې وه. او ایلیه ځکه ورته ویل چې دغه اس غوږونه ډېر غټ غټ وو. موږ خو نو حیوانانو باندې نه پوهېږو، د سارا خلک چې دي د اسونو د اوښانو باندې ډېر ښه ټیټ مهارت لري. نو موږ ته چې موټر راولي بیا موږ پوهېږو چې دا څنګه ده څنګه نه، د موټر سایکل او دا شیان باندې. نو د صحرا خلک په دې باندې پوه دي. دغه شان ته بل خچر نوم یعفور. یعفور او یعفور په باره کې یو بل روایت هم عجیبه ده، دومره هوښیار دا خچر. رسول الله مبارک چې به کوم صحابي په کارو دا خچر به ولاړی، د هغه صحابي دروازه به په سر باندې وټکوله. هغه صحابي چې به راووتی چې د رسول الله مبارک خچر دی پوهېدی چې نبی علیہ السلام ما غواړي، دومره هوښیار. او نبی علیہ السلام مبارک تقریبا 20 داسې اوښانې درلودې چې د هغې نه غشیدې حاصلولې، او تقریبا
سل دانی بزی وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مخصوص کړی وي او هغه څخه شیدې حاصلولې. شیدې د هر مسلمان د پاره شیدې هم د انسان د پاره غذا ده، غذا کارم کی او د انسان د اوبو کمی چې په بدن کې هغه هم پوره کوي. یو انسان سره نه ډوډۍ نه اوبه، شیدې وچه هم مړی دي هم اوبه دي، دا مطلب. او نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک یو سپین چرګ هم درلوده چې سهار مال اذان کوله، سپین چرګ.